ته خانی وره ولا بس یاره زوی به لاړ شم ورته کنه Hi guys, welcome back to my new video. My name is Vila and you guys are watching HB Gaming. So today we are going to explore Hiranui and in this video د پدې د نکیدو لپاره دلته کې ټیکټ پکاري صحیح ده د ټورس لپاره جدا ریټ ته د سټوډنټس لپاره جدا ریټ ته او د دې ځای د خلکو ماته پته نشته زه اوس ورځو او ټیکټ راولې صحیح ده سو اوس په کله کې د نن نه مو صحیح ده او دا هم هغه ځای ده په کوم ځای کې چې هغه سپاله خان کریمینل نشا تر منډه وي صحیح اوس د دې ځای باندې خپل ټول سٹارټ کو او دا قلعه به اکسپلور کو او زما خیال لګنه دا چې کوم ځای ده کنه دا ته خانه دا ورې نه دی کې به کسان پیر کو اوس چې ده کنه زه مخامخ انټر کیږم کوم چې د دوه سه اند ده صحیح ده هغې ته انټر کیږم دا وینه خاص دی چې تسلیم تاسو د دې پلیلو کوټې هیستوري وایم نو ما هیستوري کتل چې دا قلعه چې دا ول نه جوړ شي دا ول نه بنیاد خو دا چې دا په 7 سنچری کې خو دا شی دی مطلب دی د نن نه 1300 سال مخکې صحیح ده نو 1300 سال مخکې دا چې ده کنه بازنطینی ورته وي دا هغو د بنیاد خو دا دی او د دې جوړولو وجه سوا د سمندري کم عرب لوټيري چې وي کنه سمندري داغونه دا سپرس بچاو صحیح ده ها دا غي نه پس بیا دا چې په هیستوري کې منشن شوی دی کنه نو هغه بیا کم کینګ ریچارډ چې د بریټیش ول هغه راغله هغه دا کن کنټری د پتا کړی د صحیح ده سا وخت لپاره هغه سره هغه بیا سپیریار چې کم کسان خلکو هغه ته پاغو خرڅ کړی ده دا غي نه پس بیا وینس ول راغلی دي وینس ول په کینګ راغلی دي وینس امپایر ول هغه هم په دې ځای قبضه کړی ده او دا اوس کم سټراکچر ده دا وینس چې کم سټراکچر رخ کړی ده دا هغه ده صحیح ده نو وینس ول په 300 سال 300 کال چې ده وینس ول په هم بادشاہي کړی ده دا غي نه پس بیا کسان را لستاسو هغه ملګری ستاسو هغه تاسو چې وسره مینه کوي پاکستانیان په ډیر زیات خوښ اته غل غازی دی عثمان غازی دی لري اٹمن امپایر والا کم چې خلافت عثمانی ورته هم وای نو خلافت عثمانی والا راغلی په 1570 کې دا وینس والا بیا خلافت عثمانی والا تا په ونه کړی دا نو خلافت عثمانی سره سوخ سره ونه بیا بیا چې خلافت عثمانی خل ختم شو دا بیا بریټیش ته لاړ نو په 1960 1967 کې د بیا د خو هغه چې سایپرس ترکیش په سایپرس باندې قبضه وکړه دا شی بیا وغستلو او په 1960 نو 1967 پورې چې د غنان دا بیا د خلکو د لپاره کولا کولا چې نو خلک ورته راځي ویزیت کوي وګوري نو کته سو سایپرس کې زمون کوم ملګری دغه سایپرس کې دی او دا ګوري کنه نو زه تاسو سجست کوم چې خامہ خیره شي او دا قلعه وګوري ځکه چې د دې کې په خاني د یلس کالانه مخکنی سیزون هم پراته دي په دې کې د ورځې لري دا نه دی هغه ته هغه د شپې ودا چې دی نو دنګ سو زه ته یو مګنه واست د قلعه ته کوم ته خانه د کنه په ایف یو مګنه سیدا دا خو کمره شو سیدا اخو یو سل غون تک یو کمره شو اوس په دې کې لاندې جوور بل زید سیدا پای کې به دې خو دا وزه تاسو ته هم دې دا به کم دکې دې خو دې ګوره تا دا وینه هغه یو کې شه دې بالته کې پروت
حلیمه دا څنګه ته قانون زه به دې کې یاره د ورځې یاریږم صحیح ده دوه دلته کې مې کومې سزاګانې ورکړلې ده اوس دلته کې بند دی او مای ګاډ دلته کې ښایي دوه دلته ښایي زما په دې بیک کې صحیح ده وینه دا سزا چې ده که دا ډېره خطرناکه سزا ده په دې کې نه دی په دې کې کس د خپلو لاسونو نه په دې لغم باندې تړلی ټیر باندې اوتاوی صحیح کوه د یوې ته وینه دا اوس تهخانه ده که نه په دې کې هغه کسان هم خوولي دي اورئ چې دوی کمې کمې سزاګانې دلته به ورکولې دا وو دنجن صحیح ده مطلب دا تهخانه وه صحیح ده کوم ځای کې چې به جیلیانې ښودل اوس زه نور ګورئ چې نور څه څه دي دقې لکه اورئ والله ډېر یېرېدونکی ځای وو زه تاسو ته ویلی شم دې کې د انسانانو به لکه زه د ژوندی انسان یم زه ورته تللی یم زه دومره یېرېدمه که نه لکه یو خو کمره ده صحیح ده جیل ده په جیل کې دننه بیا کوهیان دي پای کې به یې کسانې ښودل اوس د بیکګراوند کې زما دلته کې بل څه دی بعض زګونه داسې دي چې هلته کې د راتلو د راتاوېدو خطرې نو هغه زګونه یې بند کړې صحیح ده اوس زه چې کوم ځای کې ولاړ یم که نه دا هغه ځای دی په کوم ځای کې د ریسټو یو فلم د ریسټو کوم فلم چې دی که نه د هغې یو شارټ شوی دی نو دا وینې صحیح ده دې بر ځای نه هغه جم کوي دا بر ځای نه دی